نن مونږه د ازاهیل په میره کې 13 اکتوبر او 2019 کې دلته مونږه په ازاهیل میره کې راغلی یو او ډاکټر محسن فاروق صاحب چې دی داغه د ټیم سره امرا سره چې کوم دی مونږ دلته ترکای کې د گورنر صاحب په هدایت باندې د گورنر صاحب په وینا باندې دلته تاروګان او تنظیری چې کوم دی پریښی شي د دې علاقې د آبادۍ دپاره څنګه دې نه مخکې په دې علاقه کې چې کوم دی د بوټو چې کوم دی پلانټیشنو شو هغې سره الحمدلله په دې علاقه کې چې کوم دی سبزی راغلې ده شینکیه راغلې ده د علاقه آباده شوه اوس چې کوم دی مونږ سره دی دا تعاون کوي د میری آبادولو دپاره چې دې کې مختلفو قسم لکه تاروګان شو او تنظیری شو دې باندې چې کوم دی دا علاقه ښایسته شي او چې کوم دی دا علاقه چې کوم دی لکه دینه مخکې دغه راغلي چې مو هغې دا علاقه کې سایه دپاره سیلانو دپاره چې کوم دی دا علاقه آبادیږي دې کې دا مختلف تنظیری چې کوم دی تنظیری شو تاروګان شو دا مونږ لګیا دی پرېږدو دې باندې مونږ چې کوم دی دې ډاکټر محسن فاروق صاحب چې کوم دی مونږ شکریا ادا کوو د دې ټیم شکریا ادا کوو او ډیره ډیره مهرباني چې زموږ د علاقې مقصدي توجه کړه د آبادۍ دپاره ښایستوالي دپاره نو دې دپاره مونږ د دوی او د دې د پوره ټیم مونږ شکریا ادا کوو د ګورنر صاحب خاص کر مونږ ډیره شکریا ادا کوو چې هغوی زموږ د علاقې دپاره خصوصي چې کوم دی توجه ورکړې ده چې دا علاقه ښایسته شي او آباده شي وسلام حکومت د مخه او خاص کر د ډاکټر محسن فاروق صاحب طرف نه دي زمونگا پا میرے کی آغا نایاب پرندی پریخوی آغا نایاب آوازونا با الحمدللہ پا دی علاقہ کی کی گی ڈاکٹر صاحب تاستا دی اللہ دیر جون در کی اللہ ما پا دی نوکرہ کی نور عزت پیدا کا پا دی چی زمونگا خوما دا میرے خلا جوڑا کا خیستا خیستا مارغان مراتا پریخو چی ردی با خلا یو پا دو سیواشی استاسو او دا گورنر صاحب خصوصی شکریہ ادا کو دستاسو د ټول ټیم شکریہ ادا کو چې نایاب پرندې راوړي الحمدللہ زمونږ په میریا زاخیل او میری کې به اوس نایاب وازونه الحمدللہ زمونږ خلک اوري ډیره مهرباني شکریہ